سشت کال په کندهار کې د ریحانو کښت د نورو کلونو په پرتله کم سوی. د کندهار کرهن ریاست مسولین وایي سشت کال د ریحانو کښت د کندهار په شپږو ولسوالیو کې پر 350 هکټاره ځمکه سوی چې نسبت تیر کال ته کمښت ښیي. کروندګر وایي په مارکیټو کې د ریحانو ټیټ قیمتونه د دې لامل سوي چې کروندګر کم ریحان وکري. په ورته وخت کې د کندهار د سوداګرۍ خونې چارواکي بیا تیر کال له کندهار څخه د 1.5 میلیون ډالرو په لګښت د ریحانو د صادراتو خبر ورکوي. د ریحانو د نوم سره ډیر خلک آشنا دي. کروندګر د ریحانو تخم په دوبی موسم کې کري. د 15 میاشتې زیار څخه وروسته بیا حصول ځینې اخلي. د جنوبي غرب ولایتو خلک د ریحانو بوټي د بویولو لپاره په کورونو کې کري او کله کله تخم د دوبی په موسم کې په بیلابیلو شربتو کې ګډوي چې د بدن د ګرمۍ په مخنیوي کې ښه رول لري. د ریحان حصول چې اصلا په درملو جوړولو کې ډېر استفاده ځینې کیږي، زموږ د هیواد زیاتره ریحان هندوستان هیواد ته صادره کیږي. د کندهار د کرهنې ریاست د کرنیزو چارو امیر مولوی شمس الرحمن موسی وایي کندهار کې سشت کال پر 350 هکټاره ځمکه ریحان کرل سوي چې تیر کال ته یې کښت کم دی. چونکې سشت کال خلکو پنبه نسبتا چې بازار یې ښه دی خلکو هغو ته زیاته توجه کړې ده. سشت کال د ریحانو ساحه د تیر په پرتله څه کمه ده چې د اټکل له مخې 350 هکټاره حدود کې کرل سوي دي. او همدارس د کندهار د سوداګرۍ خونې مرستیال انجینر عبدالباقي بنا وایي د افغانستان ریحان په هندوستان کې ښه مقام خپل کړي. نوموړی وایي تیر کال د کندهار څخه 1290 ټن ریحان بهر ته لیږل سوي. تیر کال موږ 1290.3 ټن ریحان صادرات درلوده او شش کال چون مرتبه اوس تازه محصولات رسیدلی دی او اوس یې د تصفیه او د تجزیه لپاره اماده کړي وو چې صادر شي. خو بیا هم تر اوسه پورې 278 ټنه کندهار څخه ریحان صادر شوي دي چې د دې په اصطلاح ښه خریدار یا ښه مارکیټ یې هندوستان دی. په ورته وخت کې کروندګر او کاروباریان یې وایي په مارکیټو کې د ریحانو ټیټ قیمتونه د دې لامل سوي چې کروندګر کم ریحان وکړي. دوی د مسؤلینو څخه غواړي چې په نورو هیوادو کې د ریحان لپاره د مارکیټو غم وخوري. ریحان غواړم چې نیکې ګران سي، بس تجاران یې نیکې سره دغه کې، نو دلته دغه ستړیا ډیره ده. دی ارزانه چې تجاران یې ارزانه غواړي. نړیوال څخه دا غوښتنه لرو د تجاران څخه چې زموږ شی په پروش ورسوي، ولې ځکه دا په موږ په ملک نه کاریږي، دا خارج ته ځي. باید معنا خارج باندې نو نه کې ګرانت هم خرڅي موږ ته یو شی راووځي. د یادونې وړ ده د کندهار په مارکیټو کې یو کندارۍ من ریحان چې 4.5 کیلو کېږي 1550 افغانۍ بیه لري.